السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ځل بیا تاسو ټول ته په پرایم کیریئر کوچینګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید. هر کله تاسو به د چینل باندې نوی نو دا چینل سبسکرایب کړئ. که ویډیو مو خوښ شي نو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. مونږه یونټ نمبر 5 چې کوم ګریویټیشن د فزکس کلاس 9 د موږ شروع کړو او د ګریویټیشن چې کوم بیسیک کنسپټ دی په هغې باندې مونږه خبره کړې وه. نن چې زموږ کومه ټاپک دی هغه دی ماس آف ارت. د ځمکې ماس به مونږ څنګه کیلکولیټ کوو. خو د دې نه مخکې چې کوم مونږ مختلف قسمه ګلیکسیز خبره کړې ده، لکه مطلب مونږ د ملکی وے ګلیکسي خبره کړې ده، ټیک شو که نه، مونږ د انډرومیډا ګلیکسي خبره کړې ده، او بیا مونږ دا ویل چې د دې په منځ کې فاصله تقریبا 2.5 ملټیپلای بای 10 پاور 6 لایټ ایرز ده، لایټ ایرز. او بیا مونږ دا ویلو چې د ملکی وے او د انډرومیډا دا ولې په کمپیکټ یعنی ډیسک شیپ کې دي. که دلته مونږ د ملکی وے خبره وکړو نو ملکی وے کې مونږ په ارت باندې پاتې کیږو. ارت یو پلانټ دی او دا پلانټس یو بل طرف ته د یو خاص طاقت د وجې نه باونډ دي. دغه طاقت ته مونږ ګریویټیشنل فورس وایو. او بیا مونږ دا هم ویلو چې 1 لایټ اییر کې تقریبا 9.461 ملټیپلایډ بای 10 پاور 15 میټر ځي. او لایټ اییر مونږ ډیفاین کړو چې په یو کال کې رڼا په ویکیوم کې څومره فاصله کور کړي، دې ته څه وایي؟ دې ته لایټ اییر وایي. نن چې زموږ کومه ټاپک دی هغه دی ماس آف ارت. مونږه اولنۍ خبره خو دا چې نیوټن لا آف یونیورسل ګریویټیشن په باره کې مونږ په ډیټیل کې خبرې کړې دي، او نیوټن لا آف یونیورسل ګریویټیشن د دې په باره کې تاسو پوه شوي یې. لکه هغه څنګه وه چې F is equal to gm1 m2 divided by r square. G څه شی دی؟ دا یونیورسل ګریویټیشنل کانسټنټ دی چې د کوم ویلیو برابر دی 6.67 ملټیپلایډ بای 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کیلوګرام سکویر. دې باندې تاسو آلریډي لیکچر کړی دی، په دې تاسو پوه شوي یې. نن موږ ماس آف ارت کیلکولیټ کوو. نو ماس آف ارت د کیلکولیشن دپاره زه به څه ایزمپشن کوم، څه خیالونه به خپل ذهن ته راولم. ځکه چې آینسټاین هم وایي که نه چې امیجینیشن از بیټر دین نالج. اوس دلته وګوره، زه یم چې لیټ سپوز دا ما سره ارت دی. څه شی دی؟ دا ما سره ارت دی. ارت اوکې، ارت دا ما سره ارت دی. او په دې دپاسه ما یو آبجیکټ ایښلی دی. څه شی دی؟ آبجیکټ. any object دی، فوټبال دی لیټ سپوز، یا بال دی. نو دلته چې د دې ارت که ماس دی، ټیک شو که نه، دا سنټرل پوینټ دی، دا ریډیس آف ارت شو، ټیک شو که نه، ریډیس آف ارت شو. نو دلته د دې ماس آف ارت په ام ای باندې ریپرزینټ کوم، ماس آف آبجیکټ په ام او باندې دا څه کوم، دا ریپرزینټ کوم. نو زه به څه یم چې راځي چې تصور کوو چې دا یو ما سره ارت دی، او د ارت په سرفیس باندې چې کومه موږ سره یو سفیر پروت دی، یو آبجیکټ پروت دی چې د کومې ماس په ام او باندې مونږ ریپرزینټ کوو. او دا ما سره څه شی دی؟ ماس آف ارت دی. اوکې ده. اوس به څنګه چلو وکړو چې مونږ به دا لا اپلای کوو، خو چې دلته کوم نیوټن لا آف یونیورسل ګریویټیشن ده که نه، نو F is equal to G m1 ما سره چې کومه زه بخلم چې دا ما سره ماس آف ارت شو، m2 به زه اخلم چې دا ما سره ماس آف آبجیکټ شو، او دا ریډیس آف د ارت سکویر شو. د سنټرل پوینټ نه والا تر د سرفیس پورې دا څه شی دی؟ ریډیس آف د ارت ده. او دا به تاسو پیپر کې لیکئ، همداسې نه چې تاسو ډایرکټ کیلکولیشن سټارټ کړئ چې لیټ سپوز د ماس آف ارت از me while the mass of object lying on the surface of earth is mo. د خبره باندې پوه شوئ که نه؟ بلکل پراپرلی پیپر کې به دا هر څه لیکئ تاسو. اوس په دې ځای کې اکارډنګ ټو نیوټن سیکنډ لا اف موشن تاسو ویلی ده که نه؟ اکارډنګ ټو Newton second law of motion. F د څه برابر و؟ F هلته د m برابر و که نه؟ خو چونکې دلته زه د لینیر اکسلریشن خبره نه کوم، د ګریویټیشنل اکسلریشن خبره کوم، نو a به په څه سره ریپلیس کو؟ په g سره به a ریپلیس کو.
ټیک ده. زم چې دا ما سره اکویشن نمبر 1 راغی دا ما سره اکویشن نمبر 2 راغی نو زه به څه وکړم چې پوت اکویشن 2 ان اکویشن 1 اف په ځای پوت کا ام جی پوت کا جی په خپل ځای باندې ماس اف ارت په خپل ځای باندې ماس اف آبجیکټ په خپل ځای باندې او ریډیس اف د ارت سکوير په خپل ځای باندې خو دلته چې دا ماس دا د څه ماس دی د آبجیکټ ماس دی د خبره باندې راسي کنه آبجیکټ ماس او آبجیکټ ماس یو بل سره څه کیږي کینسل کیږي نو دلته اوس وګورئ چې g is equal to g mass of earth divided by radius of the earth square او کله دې ځای نه زه د mass of earth راوباسم دا په خپل ځای g په خپل ځای r square چې دلته راځي ملټیپلیکیشن لپاره راځي او د universal gravitational constant چې راځي دا په سره راځي ډیویژن لپاره راځي د خبره باندې پوه شئ کنه اوس دلته چې کومه ده د دې ریلیشن نه موږ mass of earth څه کولی شو په اسانه سره کیلکولیټ کولی شو خبره باندې پوه شئ کنه اوس په دې ځای کې د جی ویلیو په ځمکه باندې څه شی دا نو 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر ده ریډیس اف ارت چې کوم کانسټنټ دی خبره باندې پوه شئ کنه ریډیس اف ارت څومره دی ریډیس اف ارت چې کوم دی دا 6.4 ملټیپلایډ بای 10 پاور 6 میټر د ځمکې ریډیس د سنټرل پوینټ نه والا تر د سرفیس پورې نو راځو په دې کې که زه دا پوټینګ وکړم هله رم په دې کې به څه داسې مشکل نه وي تاسو ځان سره نوٹ کړئ ټیک شو ویډیو پاس کړئ او چې کوم ځای کې سماسلې تاسو په کمنټ سیکشن کې تاسو وکړئ اوس په دې ځای کې چې د کوم ویلیوز مونږ ته الریډي پته ده زه دا تاسو ته منشن کوم چې که چېرته زه د ګریویټي خبره کوم ګریویټیشنل اکسلریشن په ځمکه باندې 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر ده که د ریډیس اف ارت خبره کوم 6.4 ملټیپلای بای 10 پاور 6 میټر ده دا کانسټنټ ده او که د یونیورسل ګریویټیشنل کانسټنټ خبره کوم نو دا څومره ده 6.67 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کیلوګرام سکویر دا دومره ده نو که چیرې دا ټول ویلیوز زه په دې اکویشن کې پوټ کړم ګورې ده په دې اکویشن کې چې کومه دا پوټینګ کوم ماس اف ارت په خپل ځای باندې از ایکول ټو جی څومره ده 9.8 اوکې ریډیس اف د ارت سکویر دی پی 6.4 ملټیپلای بای 10 پاور 6 هول سکویر اینڈ ډیوایډډ بای جی ویلیو څومره ده 6.67 ملټیپلای بای 10 پاور ماینس 11 نو تاسو سره ماس اف ارت چې کله دا کیلکولیټ کړئ تاسو سره به څه شی راشي چې ضرب 10 کی طاقت 24 کیلوګرام د ظاهر ده ماس اف ارت چې کومه ده تاسو سره راغی راوندینګ اف اوکې اوس دلته ماس اف ارت د خو ساينټیفیک نوټیشن ده د دې مطلب دا چې سره ته 24 صفرونه وکړو دومره تاسو د ځمکې ماس راغی نو په اسانه سره چې کله دې فارمولې ته راشي نو ایزیلی چې کومه ده دا ټول کانسټنټس دی په دې کې ریډیس اف ارت سکویر هم کانسټنټ دی جی هم کانسټنټ دی یونیورسل ګریویټیشنل کانسټنټ چې کوم جی دی دا هم کانسټنټ دی جسټ ویلیوز پکې پوټ کا او دا په اسانه سره څه کوي کیلکولیټ کوي اوکې نو هیله لرم په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي یئ د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او که ویډیو مو خوښه شي نو لایک او کمنټ ضرور وکړئ په الله مو سپارم د الله په امان